بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان، تاکي سرا امتحان کړو مونږه په سليمان عليه السلام. والقينا او غرزول مونږه على قرسيه په جولای داغ کې جسدن یو جسام. ثم انا بیاو دے راگرزیدون کے اللہ تام. قالا وی رب اغفر لی ورب زما بخنو کی ماتا، وحب لی ملکن اورا کی ماتا بادشاہی، لا ینبغی چنوی مناسب لأحد دپار دیو کس من بعدی علاوہ زمانا، انک انت الوهاب یقینا تی بخون کے. فسخرنا له الریح تابع کړي وا موږ دلرا هوا، تجری بی امره چې چلی دلبا په حکم داغ باندې، رخاء نرما حیث اصاب چرتبا چه رسیدم. والشیاطین او شیطانان کل بنائن هر یو عبادے کونکے، وغواس او غفی وونکی، وآخرین او نور مقرنین چی تڑلی شویو فی الاسباد پزنزیرونو کی. هذا عطاؤنا داو بخشت زمنگا، فامنن احسان کوا او امسک او یای بندوا ایساروا بغیر حساب بی حسابا. وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا او یقیناً دلرا منگسرا لزلفا خامخا درجوا وحسن مآب او خست زید ورطلو. وَاذْكُرْ یاد کا عبدنا بند زمنگا ایوب علیہ السلام، اذ نادا ربہو کلا چی پر یادیو کرو خپلتا، انی مسنی الشیطانو چی یقیناً رسیدل مات شیطان، بنصبن پستڑی والی باندی وعذاب پا تکلیفم. ارکز برجلکا وحاق پخبلا راخلاسک اخپا، هذا متصل بارد و شراب داد زید لامبلو او دسکلو بارد یخا و شراب او دسکلو. ووهبنا له او بخمنگا دتا آلو احل ددا ومثلهم او پشاند دی ماهم دی سرام، رحمتا مننا دا رحمتو دا طرف زمنگنا، وذکرا لئولی الالباب او نصیحتو دا پارا دا خاوندانو دا کلام.